सैयदना अबू हुरैरा जलीलुल कदर सहाबी दे कम खलक चे अहादीस मान एतराजात कई नपय के एतराजदार है चदा खोटे रुस्त मुसलमान शेर है गज़वे खैबर खौशा मुसलमान शेर खुद दो अहादीस देर ज्यादती दागे साहबो नम ज्यादती चगी लिकल कोल न नोर ते ब्यास दी जोड़शी न सईद ना अबू हुरैरा ते दरोगजन वेली चदा दरोगजन देख बाज़े अकायदी इजमाई उम्मत पदे मुजतमे अदे च सहाबी दरोग नोए कम सड़े च दरोग होए नदागो द सहाबियत रुतबा वर्जी और कम सड़े च दरोग पा हादीसु की हुई नदागर रिवायत काबिल कबूल नहीं ला खबर नहीं गरीबाना नसोई बस सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु होता डेर खल्क दरोगजन वेली दी और चा वेली दी चिका नहीं दल लिसो तदलीस वे गो तो तदलीस साहबी संग गई सज़रूरत त्यागत तदलीस को लो लेकिन सहाबी को अखज़ द सहाबी न गई अयाब आखज़ कई द रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कसबाद दास सहाबदी चगीर ताबीन ना अहादीस अखली या इसराइली रिवायात अखली नागा सहाब हम मालूम दिख दो सहाब कराम दी चगीर ताबीन ना इसराइलियात यो सईद ना अब्दुल्ला बिन आमर बिन अलास रज़ी अल्लाह अन्हुमा अवल सईद ना अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह दाद व सहाबा इसराइली रिवायात द ताबीईन नाखली ताबीईन नसोक मुरादी काबुल अखबार जो और तखलक हुई आग ताबीद जमुन खलक काब ने पीजनी दिए दास नुम वाखरी तवे गेंदा सहाबी देवी हजरत काबुल अखबार रज़ी अल्लाह अन्हु से मरवी है दा उबई बिन काब के पकाबुल अखबार के ब्याह गरीबान फ़र्क निशोल है काब अल अखबार नुमदे काब बिन माते हिमयरी बनू हिमयर सरे ताल्लुक दे अदा किताबी आलम दे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चिकल जवंदे हो न दे जवंदे हो अगसर मुलाकात न शेख द ईमान पहालत हरा गसड़े चागत ईमान पहालत के रसूल अल्लाह नहीं लिदे नागता मुखदरम हुए मुखदरमीन के दान ज़रूरी चेहरे मुसलमान हुए मुखदरम आ गसड़े रे चे जाहिलियत ज़माने के हमो द नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द रिसालत ज़माने के हमो और दागी द वफ़ात नरुस्त हम ब्या मौजूद हो न तो ही मुखदरम दाद ईमान नख नहीं काब बिन माते मुखदरमी देख मुखदरम दे यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चिकले ज्वंदे और दे ईमान नौ रावड़े वो मदीना मुन हो रखे ईमान नौ रावड़े सईद ना बकर सिद्दीक दौर खिलाफत की ईमान न दरावड़े तो सैयदना उमर दौल खिलाफत की ईमान रोड़ो तो रे सहाबी नश ताबिश पदे वजह दत्त द सहाबी पर नजर कदल और दत्त हजरत और रज़ी अल्लाह अन्हु दार बेखबर उखल को गार दे दार दिन न बेखबर खलक दूसरा इसराइलियात थी दर तपोस कलेश हो चता खुद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जमाने लीदलेगा चगी ज्वंदी न तम ज्वंदे वे तावल ईमान रोड़ो अगवेल जमा प्लार
هغه سره یو بکسه وه ډېره مضبوطه د اوسپنې هغه یې جرنده کړې وه چابیانې یې روکې کړې وې او موږ ته یې ویل چې دا به کلاووې نه چې کله هغه وفات شو او د سیدنا عمر دا دور راغی نو زموږ له کیسې شک راغی چې هسې نه په دې کې زموږ نه څه حق خبره نه یې پټ کړې کله کله خپل پلاران هم د اولاد نه د بدنامې د بچ کېدو د وجې حق خبرې پټوي هر پلار حق برس نه بعضې پلاران پوهه پلارانی حق ورته معلومی لیکن باطل پرس دي نو هغه حق خبره پټېږي چې په ما اعتراض را نه شي نو هغه اولاد ته ویلي وو چې دې له به ګوتې نه وړی زمونږ شک چې راغی نو مونږ هغه سندک مات کړ په یې کې د ډېرې زړې زمانې نسخه وه د تورات چې مونږ وکوت نو پای کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم شبی هو اشکال په کې راغی درست ټیک ټاک دغه پیشن گوئی وخ نو مونږ په هغه ایمان په دې وجه راوړو بعض عالمان سره عالمان پلاران هم دا حرکتونه دي دا اوس هم کوي خلک پوهه پوهه خلکی لیکن هغه د خپلې بې عزتۍ په خاطر باندې چې زما بې عزتي ونشي ځکه خلک به ما ته بیا به علم وي یا به راته سپک سړی وي هغه ته حق معلومی لیکن هغه د هغې اظهار نه کوي دغه سړی نه به عبدالله بن عباس او دارنګي عبدالله بن عمر بن العاص هغې اسرائیلی روایات اغستل حدیث پیدا نه اغستل اسرائیلیات به اغستل مطلب دا خبر ادارې چې دا حدیث باب ا دومره کمزور نه دی چې اوس لري خامخا شبهه گئی کم صحابه کرام چې تابعین نه اخذ کوي نامعلوم دي په دې وجہ حدیث باندې داسې اعتراض کول چې را ابو هريره به دا شی فلانکی نه اغوستی فلانکی نه اغوستی دې داسې شکونه وایي روافظ سیدنا ابو هريره باره کې ډېر بدرد وي اهل تشیع جوړ دوی خلک کنزلی کوي او ډېر داسې بدرد وي چې یو مسلمان دا غوې اورېدو ته تیار نه وي بلکې ای کتابونه هم لیکلي دي او په کې دې ثابتولو کوشش کړلې چې سیدنا ابو هريره دروغجن وو او په دې نه پوهېږي چې صحابه کې دروغجن نشته اجماع د امت ته په دې خبره چې صحابی دروغجن نه وو عبداللہ بن عمر بن العاص رضی اللہ عنہما اب آخذ کو روایت بے بیانول اسرائیلیات او وجہ دعوا چاغت یو غزا کې یو سندق ملو شو یو تومار د اسرائیلو اسرائیلی روایت اغه نه به کیسه ګول خلق ته د دې لپاره چې زړونه نرم شي ورستو چې راغې شهرت د شاګردانو ورته ویل موږ ته حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم بیان کا لیکن تا ته چې کوم سندق ملو شه دا غې نه موږ ته روایت نه بیان کا دا چې تا ته احتیاط معلوم شي چې محدثین سمره یو سیز پورې ان خدي هغه ډک لرسوي دا داسې نه چې بس چا خبرو وکړه ته یې جوړ ټیک هغه ته ته رسید خبره سیدنا ابو هريره رضی اللہ عنہ و فرمائل ما صدین بیان کو او کسز بیان کم خلق با مرے تب اشارہ اگلالا چدا ورا خلق پریگی اغین خلق دو استدلال کی یو استدلال دا کی چی بنو امیہ بمی ملکی بس داغو حدیث اپلار دشمنان دی بنو امیہ ارشے پائی فٹکی ادویم خبر ادا کی چې دبا دروغ ویل د دې وجه نه خلق بده دروغ په بنیاد باندې معمول کی حاله دا حدیث دغه مطلب نه ده دا حدیث مطلب دا ده
چې جرائم او گناہونه دومره ډیر شوې دي چې کسړی داغه بیان شروع کی نو شاید د خپل کور نه هم داغه خلاف رد عمل شروع شي. د سیدنا ابو هريره په دې خبره چې سړی سوچو کی نو په هغه زمانه کې گناہونه دومره ډیر وو نو ستا په خیال نن به څومره دا د یارې خبره ده. سیدنا ابو هريره و فرمایل چا ورته شکایت وکړو چې پرون ورځ ډېر ښه وه نن ورځ ښه نه تېرېږي. هغه ورته وفرمایل ستاسو سبانې ورځ به نن ورځ نه خراب وي. او بیا وفرمایل سمعت هذا من نبیکم صلی الله علیه وسلم دا خبره ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اورېدلې. راتلونکی ورځ د تاوان ورځ سمره چې د دورې نبوت نه خلق کرستو زی تو بی دینه ډیریږي. په دې سور کې مایا چې دین بډیر شي ته دین د حفاظت کوشش وکړه. سوچ مکا چې کور په کور باندې مدرسه را ای مدرسو کې څه خی هلته وتش دمونه ورته خی نو عقیدې والا بربادی بدل ته سخاص نزدې کلی ادارې کلو نه زنانه راځي کلو کې ګرځي چاته یو وزي پخې چاته بل او شرکی بدعي وظیفې خي خزو ته خزې د دین ناسم بے خبری او په دې ډېرې خوشحالي چې دا جمله دې 200 ځله وویل کنه نو خاون بستا په موټي کې ازویبا ستاره پار خپل خز بری دی پدې زنان ډېره خوشحالي هغه مدرسو کې خدا خودلی شو کدالکانو مدرسې دی او که جنہ کو مدرسې دی الله دې ډېری کی لیکن داسې مدارس چې قرآن و سنت تعلیم داسې مدارس چې پائے کې د خلکو عقائد بربادول نشي بلکې د خلکو عقائد پکې سم کړي د بریلیانو عقائد عام شو ډیر زیات شو داغه وجه دارا چې دا خلک ډیر روان دي. افسوس دای چې ای سره خوا کې کم علماء دیوبند داغه خله ګنڈل دا اغي چرتا د بدعی عقیدې رد نه کو دا پکار دای چې علماء کرام ویخي او هغه فتنه چې هغه راځي او بالخصوص زنانه او په ذریعه راځي دا بربادي دا شنه پټکی دی او دا سره پټکی دی دا فتنه پټکی دا ډینګه پټکی دی ټول زور یې دا غل اور کړل. تیر ورځو کې یو مرګري خبره کولې ما دا الله فضل دی چې کله رمضان نږدې شي نو دې صاحبانو د قرآن درس نه درلودل چرته به د منطق دوره شروع وي چرته به د بل سیز دوره شروع وي چرته به بل نو قرآن مجید خوالم نور دی اسنګ به سړی خواله ورشي چې قرآن مجید په عقیده باندې کار کوي ته انسان اعمال سمئی عقائد ورله سمئی اخلاق ورله سمئی او انسان باخبر ساتي د پیرې مرید کېل خداره چې څومره ستا مرید جاهل و نو دومره پورې به پیر صاحب چې کوم دی د هغه جیب ډېر ډکېږي د پیری مرید ټول دکان خو په جهالت چلیږي چې ته یو بنی آدم پوهې کې او د دین نه خبر کې بیا بې ځایه پیسې نه لګوي. د وار کې خدا فتنی دی سیدنا ابو هريره رضی الله تعالی عنہ ته خلک ډېر بدرد وي او دا غره روایت ډېر دی ولی ډېر دی خدای وجه دارا چې هغه نه چا تپوس کړو چې فلان کې ډېر نږدې رې فلان کې ډېر نږدې رې استا روایتونه ولې ډېر دي هغه دا په دې ډېر دي چې زما خو بال بچ نشته خزه مې نشته او بل سکار مې نشته دی. د رسول الله صلی الله علیه وسلم کور خوا کې مسجد دې میاس کې او پرده صفه باندې ناشته یم کا کور خبرې کین هم زاورم د نبی خبرو ته حدیث وایي د کبار څوک راشي او خبرې کې نوم زاغا اورم او زما د سبق ټیم هم د ناغې کې هم زاغا اورم
زمان سارو مهاجر رونا سوق بازار تلل شي سوق دکان تلل شي سوق جنگل تلل شي زغم مسلسل دلته گیم او بیا دا چې مخ کې مال کل نراتل لوس راځي وسچې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای یا س کئ نزاغ لیکم زاس دا دی وجنا زما حدیث دی تجاو غاب خپل کړه خلق سره خامخا په دې اعتراض دي دا نن سبا ټول خلک کوي